لوی خدای په نامه په سلامونه مو هرکلی کوم. ساس پام راړوم د دې مهال خبرونو ته په سر کې د څو مهمو خبرونو سرچکې. دفاع وزارت منکر دی. هلمند کې هغه بریدګر ژوندي وتلی چې 6 ساعته له افغان ځواکونو سره نښته کړې. برېښنا زیاتیږي، بیه کمیږي. له ازبکستان سره نوې هوکړه سوې چې وارداتي برېښنا زیاته او جریمه بنده کړي. ازبکستان سره د برق قیمت راکته. سرچینه یې له پاکستانه ده. ملي امنیت د هغه ټریلر موټر ویډیو خپره کړه چې په چاودونکو توکو بار و. دا هم پوره خبرونه. هلمند کې هغه بریدګرو ته لار ورکړل سوې چې ژوندي ووځي کومو چې له افغان ځواکونو سره 6 ساعته نښته کړې وه. د ګرشک ولسوالۍ اړوند د صرافۍ مارکېټ ته پورته سوي 4 ځانمرګو څخه یو یې وژل سوی و او 3 نور ته د کومانډو ځواکونو اجازه ورکړې چې ژوندي ووځي. دفاع وزارت بیا نه مني چې ګڼې ځانمرګې دي ژوندي وتلې وي او ټول یې وژل سوي دي. شمشاد د هلمند په ګرشک ولسوالۍ کې د تېرې ورځې ځانمرګو او ډله ییزو بریدونو په اړه داسې لاسوندونه ترلاسه کړي چې په هیواد کې کمساری بلل کیږي. افغان کمانډو ځواکونو هغه ځانمرګې نه دي وژلي چې د ګرشک ولسوالۍ په صرافانو مارکېټ کې یې له افغان ځواکونو سره نږدې 1 ساعت نښته وکړه. د تېرې ورځې په وروستیو کې افغان کمانډو ځواکونه صرافانو مارکېټ ته راغلل. ټول نور افغان ځواکونه یې له سیمې وویستل او له بریدګرو سره یې جګړه پیل کړه. د سهار په 3:30 بجو کمانډو ځواکونو 3 وسلوالو ته له مارکېټه د وتلو اجازه ورکړه چې ووځي او یوازې یو چې په نښته کې وژل شوی و د هغه جسد یې خلکو ته وښود. په همدې مسئله د نورو سرتیرو او کمانډو ترمنځ لفظي شخړه هم وشوه چې ولې بریدګرو ته اجازه ورکوي چې له سیمې ووځي. کمانډو ویلي له مرکزه ورته مشرانو لارښوونه کړې وه چې وسلوالو ته له سیمې د وتلو اجازه ورکړي. د هلمند د خلکو استازي هم له دې عمله په غوسه دي چې مارکېټ ته 4 بریدګر ننوتي خو سهار یوازې 1 جسد ترلاسه سوی دی. دوی له چارواکو په کلکه غوښتنه کوي چې د پیژو جزیات له خلکو سره شریک کړي. د پغون موضوع چې یو کس پکې وژل سوی دی، پاتې کسانان ټوله وتلي دي. د ولس او د ولس اعتماد هم دا شیانو دولت باندې کم کړی. دا د سیمې دپاره، د ولایت دپاره، د منکې دپاره دا ډېر د تشویش وړ دی. مسؤلیت د کمانډویانو په غاړه وو، هغه فرا ګرځېدلي وه. دا واضح خبره، دا معلومه خبره ده چې کمانډویانو ایستلي دي، د هغو سره تللي دي. په هلمند کې چارواکي په رسمي ډول په دې اړه څه نه وایي، ځکه پر وینا یې چې په وروستیو کې عملیات افغان کمانډو پیل او په تړاو یې نظر ورکول هم د دفاع وزارت مسؤلیت او صلاحیت بولي. حقیقتاً هغه 4 نفر هلته ختلي وو، هغه ټول ووژل شو، له منځه لاړل. افغان لوری په دغو نښتو کې د 6 طالبانو د وژلو وایي، خو طالبان بیا افغان ځواکونو ته د درنې مرګ ژوبلې ډاډولو ادعا کوي. سردار محمد سروري، شمشاد راډیو تلویزیون، هلمند. هیواد کې د برېښنا د ثبات په مخه له ازبکستانه د وارداتي برېښنا زیاتېدو او د بیې کمېدو هوکړه سوې. چارواکي وایي کابل او تاشکان د کاغذ پر مخ په دې برخه کې هوکړې ته رسېدلی او ازبکستان هغه جریمه هم فسخه کړې چې د برېښنا د ټاکلې اندازې په زیاتېدو او کمېدو یې له افغانستان څخه اخیستله. په وارداتي برېښنا کې د ازبکستان ډیزلي او حرارتي برېښنا بیه د ترکمنستان او ایران په پرتله 2 برابره لوړه ده.
د انرژي د تولید پراخو سرچینو کې افغانستان اړ دی چې په لوړه بیه له ګاونډیو برېښنا وپیري. دې برخه کې د حکومت پر کمزوري مدیریت د نیوکو تر څنګ له مرسته کوونکو هیوادونو هم ګیلې دي چې ګنې افغانستان کې د کورنۍ برېښنا تولید پر ځای پر وارداتي برېښنا پانګونه کړي. د انرژي دا تشه ښایي تر ډېره افغانان د ګاونډیو د لوړو بیو برېښنا ته محتاج کړي. د ازبکستان وارداتي برېښنا چې تر نورو هغو لوړه ده، اوس افغان حکومت له ازبکستاني لوري سره د هغه هیواد د برېښنا د ظرفیت په لوړولو او بای ټیټولو هوکړې کړي. ازبکستان سره د برق قیمت را کته چې البته دا د ټولو هیوادوالو لپاره ډېره غټه مسله ده چې یوه دومه د جریمې او ماده یې وه هغه هم فسخه کړله ورسره. اوس پر ازبکستان د برېښنا د لګښت هغه جریمه هم له منځه وړل شوې چې د لګښت د ډېرښت او کمښت له امله به افغان حکومت پرې کوله. د افغانستان برېښنا شرکت وایي دا هوکړه تر اوسه د کاغذ پر مخ ده، خو په عملي کېدو به یې د برېښنا کچه لوړه او د لګښت بیه راټیټه شي. حرارتي برېښنا د قیمت یا لوړه لویږي، دې لپاره هغه لوړه یې خرڅوي او موږ مجبور یو چې واخلو. نو د دغې له امله خبر شوي تر څو دا موږ ته ټیټ کړی شي او په اوړي کې چې 1.5 میګاواټه راکوي دا به تر 100 پورې او یا هم 150 پورې لوړ کړي. افغانستان له ایران، ترکمنستان، تاجکستان او ازبکستان برېښنا وارد کړي چې تر ټولو ټیټه بیه د ترکمنستان د غازی او لوړه بیه د ازبکستان حرارتي برېښنا ده. د افغانستان د برېښنا شرکت د برېښنا د پارچاوي ډېرېدل هم د وارداتي برېښنا د مزید ظرفیت ټیټواله او د خلکو د لوړ لګښت لامل ګڼي. له چاودونکو توکو بار ټریلر موټر ونیول سو. د ملي امنیت عمومي ریاست د مطبوعات دفتر په یو خپره سوې اعلامیې کې ویلي چې د کابل ښار اړوند سیمه کې هغه ټریلر موټر نیولی چې په چاودونکو توکو بار و. د ملي امنیت د معلوماتو په اساس په دې موټر کې 14500 کیلوګرامه چاودونکو توکي بار و چې د ملي امنیت منصوبینو نیولي دي. ټریلر موټر د پاکستان پلیټ لري او له خیبر پښتونخوا څخه افغانستان ته رالېږدول سوی دی. د سرچینې په خبره چاودونکو توکي په ډېر مهارت سره په موټر کې د چرګانو دانې په څیر ځای پر ځای سوي وو چې مردان څخه رابار سوی وو. ملي امنیت په دې تړاو د موټر چلوونکي په ګډون 15 تنه نیولي چې اوس تر پښتون لاندې دي. افغان ولسمشر محمد اشرف غنی له ایرانی همپوړي سره په کتنه کې د دوارخیزو امنیتي او اقتصادي اړیکو په پراختیا خبرې کړي. ارګوی ولسمشر غنی په یو شمېر نور مهم موضوعات هم د ایران له ولسمشر حسن روحانی سره تفصیلي خبرې کړي، خو جزئیات یې نه لري. حسن روحانی د دوهم ځل لپاره د ایران د ولسمشر په توګه لوړه وکړه او افغان ولسمشر غنی هم د ایران ولسمشر د لوړې مراسمو لپاره تهران ته ورغلی و. ولسمشر غنی له حسن روحانی سره په لیدنه کې د دواړو خیزو امنیتي او اقتصادي اړیکو په پراختیا ټینګار کړی او د دواړو هیوادونو نږدې اړیکې حیاتي بللی. ارګ وایي افغان ولسمشر غنی له ایراني همپوړي سره د علاقې اړوند نورو مسایلو په تړاو هم بحث کړی دی. د ولسمشر سفر ایران ته یو ورځنی دی. هدف د دې سفر د ایران د رئیس جمهور د لوړې په مراسمو کې ګډون او تر څنګ یې د ایران له چارواکو سره د علاقې وړ مسایلو بحث دی. د ایران ولسمشر له افغانستان سره په نږدې اړیکو ټینګار کړی او ښکاره یې په هره برخه کې د همکارۍ ژمنه کړې. ایران د تیرې 40 کلنې جګړې په اوږدو کې افغانستان ته په بیلابیلو برخو کې د همکاریو لاس ورکړی او راتلونکي کې به هم د افغانانو ترڅنګ یو. حسن روحانی د مای په 19 نیټه په ملي ټاکنو کې د 50 سلنه رای په ګټلو سره د دوهم ځل لپاره د ایران د ولسمشر په توګه وټاکل شو. په پاکستان کې له تازه سیاسي بدلون سره په افغانستان کې وسلوال بریدونه او چاودنې زیاتې شوې. د بریدونو زیاتېدو په تړاو داسې باور هم کېږي چې د سیمې استخباراتي حلقې د نړیوالو تر سخت فشار لاندې دي چې پاکستان، ایران او روسیه هڅه کوي په حکومت کې دننه او بهر جنجالي ګروپونه د خپلو سیاسي ګټو لپاره وکاروي. دفاع وزارت بیا د بریدونو زیاتېدو اساسي لامل په پاکستان کې له مدرسو د طالبانو رخصتېدل بولي. کابل او هلمند په دې وروستیو کې د سختو خونړۍ بریدونو شاهد و. داسې بریدونه چې زیات پولیسي خلک پکې ووژل شول. ځینې د بریدونو زیاتېدل د وسلوالو طالبانو د جګړې د تکتیک بدلون ښیي چې په عامه ځایونو کې وسلوال د خپلې موخې کسان په نښه کوي، خو د لوی لامل په تړاو ویل کېږي چې د سیمې استخباراتي ګروپونه اوس د سخت فشار لاندې دي او سیمه ییز هیوادونه د خپلو ګټو لپاره په حکومت کې دننه او بهر په ډلو ټپلو کار کوي. پاکستان، هیواد ایران او روسیه
اوس تر ټولو نورو هیوادونو زیات فعال شوي دي او دوی په ټولو هغو ظرفیتونو چې دوی د افغانستان په داخل او بیرون کې لري په هغو باندې کار کوي او دوی تحریک کوي چې د افغانستان په دولت راپورته شي په ضد راپورته شي د افغانستان دولت او ټول هغه توان چې دوی سره وجود لري هغه په کار واچي. د حکومت په اډانه کې خپلمنځي جنجالونه چې حکومتي مامورین د نظام د چپه کېدو لپاره اډته په کمین کې دي بل هغه لامل ده چې وسلوالو ته یې د بریدونو زمینه سازي کړې خو په عامه ځایونو کې هدفونه په نښه کول د ولسي خلکو د زیاتې مرجوب لامل شوی. ورسته دونه پر ملکیان د امریکانو په دزو کې شهیدان شوی دي او بل په هلمند کې په ګریش کې قرارګاوي په نښه شوي دي دوه درې قرارګاوي او برید پرې شوی ده او بل مورید خو موږ نه لرو کابل کې مې استخباراتو مهم ځای و د موټر یې له منځه لاړ. طالبانو د قطر دفتر لارې په سیمه کې د خپل ملاتړ لپاره نوي قوي ملګري پیدا کړي چې دوی ته امکانات برابروي. له بلې خوا په پاکستان کې سیاسي بدلون هم دا ښیي چې دغه هیواد د تاوتریخوالي لاس نه اخلي. خبره ده چې پاکستان کې مدرسې رخصت شوي دي او هغه ټول دوی په زور باندې افغانستان ته رالیږي هلته چې هغه کسان تربیه کړي دي. همدغه د دوی لپاره ښه وخت دی چې راشي په افغانستان کې انتحاري بریدونه وکړي او هغه د دوی په اذهانو باندې دوی په اصطلاح چې بدون له پوښتنې جنت لاړ شي. امنیتي ادارو غوښتنې کېږي چې وسلوالو ډلو پر وړاندې خپل چلند ته بدلون ورکړي او له دفاعي حالته تعارضي حالت ته راشي. ولسمشر غني هم خبرداری ورکړی چې د هیواد په دښمنانو به زړه سپی ونه کړي او هغوی چې د افغانانو وینې تویوي د تسلیمۍ هوډ نه لري. حزب اسلامي به هیچا ته اجازه ورنه کړي چې د ناسالمو او غیر قانوني لارو د نظام د کمزوري کولو او یا نسکورولو هڅې وکړي. ګلبدین حکمتیار په یوه خبري ناسته کې پر ولسمشر هم نیوکه کړې چې د یووالي د بدلولو او یا لرې کولو صلاحیت نه لري. حکمتیار دغه راز اندېښنه ښودلې چې د سولې له هوکړې سره سم یې بندیان نه دي خوشې سوي او د حزب نور غړي هم نیول سوي دي. د حزب اسلامي مشر ګلبدین حکمتیار چې وی خبري ناسې ته خبرې کولې وویل حزب اسلامي هم د حکومت په ترکیب سیاستونو او تګلارو اعتراض لري خو نه د نظام د تضعیف او بدلولو اراده لري او نه هم له نورو سره توافق کوي چې دا نظام کمزوری شي. حکمتیار د دوستم په مشرۍ په ترکیه کې جوړ شوي ائتلاف ته په اشاره وایي چاته به اجازه ورنه کړي چې د غیر قانوني لارو نظام کمزوری او نسکور کړي. چاته دې اجازه هم نه ورکوو چې له ناسالمو او غیر قانوني لارو دا نظام تضعیف یا نسکور کړي. ګلبدین حکمتیار پر ولسمشر غنی نیوکه کوي چې د شخړو او جګړو هیواد له دې کبله نشي مدیریت کولای چې په یو والي زور نه رسیږي او د بدلولو فرمان نشي صادرولای. یو داسې حکومت چې جمهور رئیس د کورنیو او بارنیو کړیو له لورې نه پرېښودل کیږي چې حتی د یو والي د بدلولو فرمان صادر کړي داسې حکومت به څنګه دا جنگ ځپلی او ویشل شوی هیواد اداره کړي. حکمتیار وایي لای هغه بندیان چې باید د سولې د هوکړې په اساس خوشي شوي وای نه دي آزاد شوي چې تازه یو نیم سل نور هم نیول شوي. زموږ شاوخوا 50 بندیان تر اوسه پورې خوشي شوي دي خو متاسفانه شاوخوا 150 نه وي نیول شوي او دا په داسې حال کې چې جمهور رئیس په قاطع الفاظو فرمان صادر کړی و چې د هیڅ غړی به د حزب د عضویت په تور یا د کوم جنګي او سیاسي اتهام له کبله نه نیول کیږي. د حزب اسلامي مشر وایي که حکومت په سمه توګه د حزب اسلامي له بالقوه ځواک او ولسي ملاتړ نه ګټه واخلي نو له یوې خوا به جګړه پای ته ورسیږي او له بل لوري به ځواکمن مرکزي حکومت رامنځته شي چې ورسره به د قدرت ټولې موازي جزیرې ختمې شي. ګلبدین حکمتیار وایي سره د دې چې د راتلونکو ولسمشریزو ټاکنو په اړه یې پرېکړه نه ده کړې خو هغه څوک به د افغانستان راتلونکی ولسمشر وي چې حزب اسلامي ملاتړ وکړي. د افغان پوز یو پلاوی پاکستان ته تللی چې د ډیورنډ کرښې دواړو غاړو ناامني او ترهګریزو کړنو د مخنیوي په تړاو خبرې وکړې. ملي دفاع وزارت وایي افغان پلاوی د پاکستان له پوځي چارواکو سره په لیدنه کې غوښتنه کړې چې نه باید نور پاکستاني پوځیان پر افغانستان راکټي بریدونه وکړي. د افغان او پاکستاني پوز د یو پلاوی لیدنه د ملي دفاع وزارت وایي د 201 سیلاب قلو اردو د قمندان په مشرۍ د پوځ یو پلاوی پاکستان تللی او هلته یې له پوځي جنرالانو سره لیدلی.
محمد زمان وزیر لیا پاکستانی چارواکو سره په بیلابیلو مسایلو خبرې کړې او له پاکستان څخه غوښتي چې پر افغان خاوره باندې راکټي بریدونه ودروي. د خط د دواړو غاړو ته په ځینو مسلو باندې خبرې وکړي، خصوصا د افغانستان غاړې هغه فیرونه چې د پاکستان له خوا نه کیږي، د خط هغې خوا نه کیږي، په کونړ ولایت، ننګرهار ولایت، نو خپل هغه اندېښنې ورته ښکاره کړې او ډېر ژر تر ژره یې د هغې د بندېدو غوښتنه وکړه. په دې لیدنه کې افغان پوځ د پاکستان هغه ادعاوې هم رد کړي چې ګڼې له افغان خاورې ترهګر پاکستان ته ځي او هلته بریدونه کوي. د ملي دفاع وزارت دغه راز اندېښنه لري که د امریکا نوې تګلاره په سیمه کې د ترهګرو د تمویلوونکو هیوادونو په زیان نه وي، افغانستان کې جګړه نوره هم اوږدېدای شي. بنان سالای پیشتر اونا یک ستراتیژي را جوړ میکنن تنها در مورد افغانستان. ای دفعه اونا ستراتیژي را ترتیب میکنن که همه منطقه، همه مسائلی که ضرور باشه برای جنگ افغانستان او را در بر داشته باشه. د امریکا نوې ستراتیژي ته په سیمه او په ځانګړي ډول افغانستان کې زیات اندېښنې دي، چې که امریکا په نوې تګلاره کې د افغانستان د جګړې د بس په تړاو تمرکز ونه کړي، ترهګري به لا پراخه شي چې د سیمې او نړۍ لپاره ګواښ کېدای شي. ولسمشر له کابل غاصبینو ته ګواښونه کوي او په ننګرهار کې د ځمکو د غصب لړۍ د ولایت تر مقامه رسېدلې. غاصبین د ولسمشر له هغو ګواښونو نه ویرېږي چې یا به یې سر مات کړي او یا به یې په ډزو ووژني. ننګرهار کې نیوکې دي چې هر واکمن له غاصبینو سره لاس یو کوي چې کار یې ورسره جوړ سي. تیر کال ولسمشر دلته سیمه ایزو چارواکو ته د غاصبینو د ویشتلو او دوه ورځې وړاندې په کابل کې له صنعتکارانو سره په یوې خبري ناسته کې د غاصبینو د سر ماتولو ګواښ وکړ. ولس د ننګرهار غاصب نه مني او که ولس نه مني ولسمشر نه مني. پیغام غاصبینو ته داده یا خپل خوسی کوي یا ځان کلک کوي چې زه در پسې درسم سرم مات کړم. پر غاصبینو د ولسمشر ګواښونو څومره اغېز کړی؟ په غاصبینو باندې د نیولو امر نه بلکې د ویشتلو امر یې وکړلو او دغه جنرالانو باندې غږ وکړلو. خدای حاضر دی، موږ هم هغه مجلس کې ناست و، دومره چکچکې مې ورته کړي دي او دومره نارې تکبیر الله اکبر هم ورته کړي چې لاسونه زموږ خوږېدل. خو هغې نه بعد چې بیا موږ وکتو یوازې یو کس ونیول شو او دویم کس بیا ونیول. خلک کله ولسمشر خفه دي نو د ننګرهار والي د غاصبینو ملګری بولي. دوی وایي والي له غاصبینو سره مبارزه نه کوي او یوازې څوکۍ ساتي. والي ځکه کار نه دی کړی چې د والي په سر باندې محلي پیران ناست هغه د هغې د خاطره اواز پورته کولی نه شي. سیمه ایز چارواکي وایي د غصب په تړاو یې د ولسمشر حکم عملي کړی. 15 زیات غاصبین د جمهور رئیس د ځانګړي حکم څخه وروسته دا نیول شوي دي او دا چې په بنخونه کې څو کسان دي یا بنخونه بهر دي د دوی رسمي دوسیې تر تعقیب لاندې دي. خو د ولس استازي بیا د چارواکو خبرې د ځان په ګټه یادوي. سهراب قادري له ولسمشر غواړي چې د ننګرهار له چارواکو غاصبینو سره یو شان چلند وشي. هغه غاصبین چې په ننګرهار ولایت کې غصب کړی دی هغه غاصبین باید گرفتار شي، قانون منګولو ته وسپارل شي. نو یوازې غاصبین نه بلکې د ننګرهار چارواکي که سر ماتیږي که وژل کیږي دا هم باید دوی سره دغسې عمل وشي او ونیول شي او قانون منګولو ته وسپارل شي. په ننګرهار کې زرګونه جریبه دولتي ځمکې زورواکو غصب کړي خو نور د غصب لپاره ښایي ځمکه نه وي. خلک د ولسمشر خبرې شوار بولي او غوښتنه یې دا ده چې نور نه باید دا چاره تکرار شي. د دوی په باور د ولسمشر دا ډول څرګندونو غاصبین نور هم سپین سترګې کړي دي. عبداللطیف احساس، شمشاد رادیو تلویزیون، ننګرهار. مالی وزارت د روان مالی کال اتو میاشت کې 4.9 میلیارد افغانۍ عواید ټول کړي. د مالی وزیر لامل اصلاحات او له اداري فساد سره مبارزه ګڼي. دغه وزارت کې د 4 ګوښه شوو مرستیالانو پر ځای تازه ټاکل شوي مرستیالانو رسمن دندې پیل کړي. د مالی وزیر ویل فساد سره مبارزه د قوانینو اصلاح او د کارکونکو عدلون بدلون پایله خده. اکلیل حکیمی د شنبه ورځ دغه وزارت کې د 4 ګوښه شوو مرستیالانو پر ځای د 9 مرستیالانو پیژنغونډه کې وویل د روان مالی کال د 8 میاشتو جمع شوي عواید د تیر کال همدې مودې پرتله لوړ شوي. آخرین ارقام را که امروز مدیدم د مای 8 مالیستیم ولی جمع‌آوری عواید ما فکر میکنم نزدیک 94 میلیارد
امروز نشان میده. د پخوانی مالی قوانینو اصلاح، د املاکو، بانکداری، فساد ضد مبارزه، زمینداری، جزا کود قوانین جوړول او د ترهګریو نشئی توکو د ملاتړ لشک د افغانستان بانکی سیستم پاک ثابت کدل هغه څه دي چې د مالی وزیر یې لاستراوړنې ګڼي. پروګرام ای آی تی آی که ما مسئله ضد فساد اداری اینا را میگیم، عملا چیزی که چند سال مانده بود راپور از او ترتیب شد، قوانین یکی پوشیده دیگه جور شده. حکیمی وای د مالی کال شپیته سلنه بودیجه مصرف کړي او د وزارت کې د خزو وانډه ل درې سلنه دوه سلنه ته پورته کړي. د مالی وزارت په تازه ګمارونو کې محمد آقا کوهستانی د اداري چارو مرستیال، نجیب الله وردګ د شفیق احمد قاری زاده پر ځای د عواید او ګمرکاتو مرستیال، محمد خالد پاینده د مالی چارو مرستیال، ناهید سرابی د پالیسی مرستیال په توګه ټاکل شوی. د پکتیکا د ګومل ولسوالۍ تر معاصرې وروسته اوس طالبانو د وړممی ولسوالۍ معاصره کړې ده. افغان ځواکونه اوس د دې ولایت په سرحوزې ولسوالۍ کې په عملیاتو بوخت دي چې ځینې سیمې هم له طالبانو نیولې. د افغان ځواکونو خبرداری دا دی چې هیڅ ځای به طالبانو ته د آرام ځای پرې نه ږدي. تازه له ګومل وروسته طالبانو په وړممی ډله ییز برید پیل کړی او په سرحوزه کې بیا د طالبانو پر ضد چانیز عملیات پیل شوي. چارواکی وایي د سروزی د عملیاتو په ترڅ کې تر اوسه یو شمېر سیمې له طالبانو پاکې کړي او هغه پوسته یې هم بیرته نیولې چې درې ورځې وړاندې طالبانو نیولې وه. پوسته چې یوه وه هغه به هم بیرته د خیره نیسو، په څنګ کې به بله پوسته ورسره ایجادوو تر څو پورې د سروزی شریفو خلکو ته مونږ ډاډمن امنیت ورکړو او ښه خدمات وړاندې کول لپاره هغوی ته ښه بستر وړاندې کړو. مخامخ تصویر کې د مارزکو غر لیدل کیږي. د دې غره آخوا د وسلوالو طالبانو لوی مرکزونه شتون لري چې ګڼ شمېر وسلوال طالبان پکې راټولیږي او د همدې ځای خپل پلانونه طرحه کوي. خو د افغان ځواکونو په خبره په همدغه مرکز باندې به هم عملیات کوي تر څو د سروزي او همداشان د همجوار ولسوالیو لپاره شته تهدید له منځه یوسي. دغه د مرزکو نری دی، د مونږه او د دښمن دغه خط دی، اول خط دی. امنیت ته چې ګواښ موجود دی، مونږ هغه ساحې ټولې عملیات کوو. دا عملیات به داسې عملیات نه وي چې مونږ راشو سلام علیکم او بیرته ځو نه. دوی همداراز وایي طالبانو ته یې په ګومل ولسوالۍ کې هم ماتې ورکړې، خو په خبره یې چې هغوی له تېرې شپې راهیسې په وړممی ولسوالۍ ورته برید پیل کړی خو خپلو موخو ته به ونه رسېږي. د وړممی باندې دغسې ګواښونه د بېګار رئیسته متوجې دي، پوستو باندې اوسه جنګ دی. هلته هم زموږ مېړني ځواکونه، زموږ مېړني ولسونه او دغه ټول په شریکه باندې د دښمن ته غاښ ماتوونکي ځوابونه ورکوي. زه ټول خپل مملکت ته اطمینان ورکوم تر څو چې ستاسو د امنیتي ځواکونو په رګونو کې وینه جریان ولري. سرسخته دفاع به د خپلې خاورې نه کوو. دښمن ته هم غاښ ماتوونکی جواب ورکړی دی او ورکوو به. ځایي خلک بیا د وسلوالو د له منځه وړلو لپاره تر ټولو مهم کار هوایي عملیات یادوي. محمد الله متیار، شمشاد، راډیو تلویزیون، پکتیکا. خوست کې خلک له خیالي ښوونځیو په تنګ سوي او ټینګار کوي چې نور دې ورته ښوونځي جوړ او ښوونکي دې وګماري. هلته د سپیرې او دوه منده ولسوالۍ اوسیدونکو وایي کلونه وسول د ښوونځیو معاشونه راځي خو ښوونځي نسته. د خوست د پوهنې ریاست بیا نه مني چې ګڼې په یادو ولسوالۍ کې دې خیالي ښوونځي وي. صدرانو په بېلابېلو برخو کې د خپل ژوند پر وړاندې پرتې ستونزې راوسپړلې، خو یو شمېر یې سرې کرښې یادې کړې. دوی وایي په سپیره، دوه منده او ځینو نورو زادران میشتو ولسوالیو کې ورته تش په نوم خیالي ښوونځي نور د منلو نه دي. په سپیره ولسوالۍ کې همداشان د دوه منده په ولسوالۍ کې خیالي ښوونکي هلته شته دي، لیستونه یې پراته دي، معاش یې اخیستل کیږي، خو په واقعیت کې ښوونکی هلته حضور نه لري. چې د نسوان ابتدایه لیسه او که چېرته څه پیدا کړه چې دا یې تعمیر دی، د بیرغ په لور دی او دلته معلمون یلجي نه ورڅي یې وړکي ورڅي د تبې تاسو ومنئ که پیدا نه کړه، خو دا ثبوته مو څه ګرځېدلی یو، ټیم هم تللی دی ګرځېدلی یو، نه مکتب پیدا کړی، نه معلم پیدا کړی، نه شاګرد پیدا کړی. د یادې سیمې یو شمېر اوسیدونکو پر ټولنیزو شبکو هم داسې تصویرونه خپاره کړي چې د یادو ولسوالیو خراب وضعیت پکې له ورایه ښکاري. د خوست پوهنې ریاست د هماغو سیمو د اوسیدونکو خبره هم نه مني. دی وایي خپله په همدې پسې ګرځي چې خوست کې خیالي ښوونځي پیدا، عاملین یې معلوم او قانون منګولو ته وسپاري چې لا هم پرې بریالی شوی نه دی. زه یم غواړم د خیالي مکتبونه. اوسه پورې ما ته نه خو سپیره وښیلو، نه راته منګل وښیلو، نه راته صدران وښیلو چې دا مکتب خیالي دی. بیا وایم چې دا کزه ودانه ده. دوی دې راته پیدا کړي، محاکم شته، سرنوري شته، ولایت مقام شته، زه به یې ولېږم، دوسیه به یې تکمیل کړم، امنیتي مینې ته به یې ولېږم، سرنوری ته یې به ولېږم، د خلک به بندیان کړم، معاش به پې ترې کړم، که نه بېرته به دوی خپله خبره وکړي.
یوازې زدران نه دي چې ترې د خیالي ښوونځیو شکایت راپورته کیږي. څه موده وړاندې په علیشېرو کې هم د ورته ستونزې موجودیت راپورونه ورکړل شوي وو. رحیم ګل نایل، شمشاد راډیو تلویزیون، خوست. بهرني خبرونه تر لنډې دمې وروسته. بیا هم شرح خلاص خواهو دا هم دا دی محل بحرینی خبرونه. د ایران ولسمشر حسن روحانی ټینګار وکړ چې هیواد یې د سولې پلوي کې وي خو تل د خپلې دفاع لپاره چمتو دی. ولسمشر حسن روحانی دغه څرګندونې نن د خپلې دوهمې دورې د پیل کېدو لپاره د لوړې مراسمو پر مهال وکړې. روحانی همداراز امریکا تورنه کړې چې له نړیوالې ټولنې سره د ایران د اټومي هوکړې د له منځه وړلو هڅه کوي. د ایران ولسمشر حسن روحانی نن د دغه هیواد په پارلمان کې د خپل ولسمشرۍ د دویمې دورې د پیل لپاره د لوړې مراسم ترسره کړل. روحانی د لوړې مراسمو ته د وینا پر مهال وویل چې ایران په سیمه او نړۍ کې د جنگ پر وړاندې سولې ته لومړیتوب ورکوي او ټینګار یې وکړ چې د ایران حکومت تل د خپل هیواد د دفاع لپاره چمتو دی. ما دولتی مصلح هستیم. موږ د سولې ملاتړی هیواد یو چې هم په کورنۍ او هم په بهرني سیاست کې د جنگ پر وړاندې سولې ته ارزښت ورکوو. موږ د خپل ولس د دفاع لپاره تل چمتو یو خو دفاع یوازې د وسلې په کارولو ممکنه نه ګڼو. د ایران ولسمشر حسن روحانی د خپلې ولسمشرۍ لومړۍ دوره له لاسته راوړنو ډکه وبلله، خو ایران کې سیاسي کارپوهان بیا د حسن روحانی د ولسمشرۍ دویمه دوره له ستونزو ډکه ګڼي چې له دغو ستونزو یو هم د ایران روان اقتصادي حالت دی. برای دوم ریاست جمهوری آقای روحانی دوره سختی خواهد بود. دا روحانی دا ولسمشری دوهمه دوره به سخته وی. لومړی که څه هم دا هغه په تیره دوره کې اقتصادي ستونزې تر یوې اندازې حل شوې، خو بیا هم دغه هیواد لا بریا لري پاتې دی. په اقتصادي برخه کې اوس هم ډېر ستونزې پاتې دي، په ځانګړي ډول پر دغه هیواد مالی بندیزونه چې تر اوسه هم نه دي لري شوي. د ایران د ولسمشر د لوړې مراسمو ته د اروپایي ټولنې او لسګونو هیوادونو استازي هم ورغلي وو. روحانی همدارز نن د لوړې لمراسمو وړاندې د اروپایي ټولنې د بهرنۍ تګلارې له مشرې فدریکا موګرینی سره خبرې وکړې او امریکا متحده ایالاتونه یې تورن کړل چې د نړۍ له ځواکمنو هیوادونو سره د ایران د شوي اټومي هوکړې د له منځه وړلو هڅې کوي. هغه پر اروپایي هیوادونو ټینګار وکړ چې د واشنګټن پلوي ونه کړي. د سویل ختیځ آسیا هیوادونو د شمالي کوریا د میزایل وروستۍ ازموینې د نړیوالو سولې او امنیت لپاره جدي ګواښ وباله. د سویل ختیځ آسیا د هیوادونو بهرنیو چارو وزیرانو د فلیپین په مانیلا ښار کې له غونډې وروسته ګډه اعلامیه خپره کړه چې پکښې له اټومي وسلو څخه د شمالي کوریا د مخنیوي پر سوله ییز حل ټینګار سوی. دغو هیوادونو له هغه وروسته د شمالي کوریا د اټومي پروګرام په اړه اندېښنه څرګنده کړې چې په دې وروستیو کې شمالي کوریا د لرې واټن ویشتونکو میزایلو ازموینې په بریالیتوب ترسره کړې. د شمالي کوریا دغو ازموینو د نړیوالې ټولنې او امریکا غبرګونونه هم راپارولي دي. دا هم د دې مهال د لوبو نړۍ. د لومړي ځل لپاره په افغانستان کې د جمنازیوم دننه د کرکټ سیالۍ پیل شوې. سیالۍ د ملیون لیګ کرکټ مسؤلینو پرته د کرکټ بورډ له همکارۍ تنظیم کړي چې 12 لوبډلو پکې برخه اخیستې. د لوبو سنبالونکي وایي د هرې سیالۍ یوه پاڼۍ شپږورزه ده او یوازې درې تنه لوبغاړي کولی شي چې توپوهنه او توپچونه وکړي. جمنازیم کې دغه لوبې ترسره کیږي، نو موږ غواړو چې په افغانستان کې هم پراتلونکي کې دغه لوبې په مرکز کې وشوي او پراتلونکي کې په ولایتو کې دغه لوبې ترسره شي. لوبغاړي وایي دا چې کرکټ د جذبې لوبه ده نو په کمو ورونو کې شپږیزو څلوریزو دغه لوبه جالبه کړي. کرکټران وایي د سالون دننه سیالۍ لوبغاړو ته هم ګټورې دي او کولی شي چې په دغو لوبو کې ځینې خاص شاټونه وهل زده کړي. کچیر په دغه سیالیو کې غټ لوبغاړي مولو بیګ دغه لپاره یو ختم رین کېدل شي چې مو ډیر شاټونه دلته نشو وهلې. ځینې خاص شاټونه چې ځینې لوبغاړي ورسره مشکلات ولري نو دلته کولای شي چې باغ شاټونه باندې غوي پریکټیس ډیر تر سره. د جمنازیوم دننه شپږورزې کرکټ سیالۍ د لومړی ځل ده چې په افغانستان کې کیږي. خو وړاندې په هند، افریقا او ځینو نورو هیوادونو کې د دې سیالیو لیګونه شوي او په 2011 زیږدیز کال کې نړیوال جام هم ترسره شوی.
د کندهار په سپین بول د ګولسوالۍ کې د فوټبال معیاري لوبغالی جوړ او لوبغاړو ته په واک کې ورکړ شو. دغه سټیډیم یو ملي سوداګر په شخصي لګښت جوړ کړی چې شاوخوا $2,500,000 لګښت پرې راغلی. د سپین بول د لوبغاړي د لوبغالي په جوړېدو خوښ دي او وایي د دوی سره به د دوی فوټبال منظم او لاښه شي. د لوبغالی جوړونکي وایي که څه هم دغه لوبغالی سیالیو ته چمتو دی خو لا یې هم د رغونې چارې نه دي بشپړې شوې. کندهار په فوټبال کې ښه مخینه لري او د اړوند زون میوند اتلانو لوبډله هم د همدغه ولایت په لوبغالو تمرینات کوي. د فوټبال تر ټولو قیمتي لوبغاړي نیمار زرګونو مینهوالو په پاریس کې د هغه تود هرکلی وکړ. د بارسلونا کلب مخکښ ګول وهونکي نیمار چې اوس د پاریس جرمن لوبډلې سره تازه یوځای شوی د همدې لوبډلې لپاره به لومړۍ سیالۍ نن شنبه له ماینز لوبډلې سره وکړي. نیمار د 220 میلیونه یورو په بدل د پاریس لوبډلې سره تړون کړی او هر کال به نږدې 50 میلیونه یورو ګټي. د بارسلونا مینهوال د هغه تک خواشینی کړي او هغه یې پیسه دوست ګڼلی خو نیمار وایي دی د پیسو لپاره نه دی تللی. د نیمار هرکلی ته د پاریس زرګونه خاریان راوتي وو خو بارسایي مینهوالو د هغه په تک د غم شمې بلې کړې او په ټولنیزو رسنیو کې د هغه کارتوني فلمونه خپاره کړل. نیمار د 222 میلیونو یورو په بدل کې د پاریس جرمن لوبډلې سره یوځای شوی او دا د ورزش په ډګر کې تر ټولو لوړ قیمت دی. د خپلو ټولو همکارانو څخه په منن سره دا تر دې مهاله زموږ خبرونه تاسو له منتیا مننه کوم. تر بیا، الله پامان.